دوه کارونه داسې دي چې هره ښځه دغه کارونه په تنهایي کې کوي، د خپل خاوند نه یې پټ کوي خو خپل خاوند ته حال نه وایي. قدرمنو، په داسې معلوماتو باندې موږ مخکې هم ویډیوګانې جوړې کړي دي، خو نن تاسو سره دوه داسې کارونه، داسې خبرې شریکوم چې یقینا تاسو به هم ډېر زیات حیران شئ. هسې خو چې کله سړی او ښځه واده وکړي نو د دوی دواړو د یو بل نه جدایي یا د یو بل نه داسې خبرې پټې ساتل ناممکنه وي، ځکه چې ښځه او خاوند بیا یو وجود شي، یو ځان شي، دوی د یو بل نه هیڅ قسم خبرې پټې نشي ساتلی. خو په دې کې د وخت او د حالات څه تقاضې داسې راشي چې خامخا دوی د یو بل نه خبرې پټې ساتي. په زیاتره وختونو کې بیا ښځه د دې خبرو ډېر زیات احتیاط کوي. خیر، په دې کې به لومړنۍ خبره تاسو سره دا شریکه کړم چې هغه پټه خبره او هغه پټ کار چې ښځه یې د خپل خاوند نه پټ ساتي هغه دا چې هر کله هم د ښځې کوروالي ته یا معاملې ته زړه وشي نو هغه خپل خاوند ته نشي ویلی او دا د خپل خاوند نه پټ ساتي، ځکه د هغې لویه وجه دا ده چې موږ تاسو مسلمانان یو، پښتانه یو. د پښتنو په سترګو کې الله پاک داسې یو حیا ساتلې ده چې هغوی هېڅکله هم داسې کار او داسې خبرې په جار باندې نشي کولی، نو په دې وجه باندې هغوی دا خبرې پټې ساتي او خپل خاوند ته یې نه وایي. په دې کې دویمه خبره ده چې تاسو به هم دا نوټ کړي وي، ښځې چې اکثر بازار کې سودا وکړي نو هغوی د دغه سودا د دغه سامان اصلي قیمت نورو ښځو ته یا نورو ملګرو ته نه وایي. په هغې کې لویه وجه دا ښودل کېږي چې دغه ښځې بیا سوچ کوي، فکر کوي که سبا ورځ دا نورې ښځې څه واخلي نو دوی به بیا ماته ریټ ډېر وایي، په دې وجه باندې به زما پیزار یا زما جامې صحیح چې اخیستې وي هغه به بې قدرې شي او سپکې به شي. خو داسې هېڅکله هم نه ده. که دا یو رواج شي او ټول خلک رښتیا ووایي نو یقینا چې په رښتیاو کې ډېر زیات برکات دي او الله پاک انسان سره ډېره زیاته مینه کوي، کوم انسان چې رښتیا وایي. نو دا هم یو ډېر ښه معلومات و چې تاسو سره مو شریک کړل. که غواړئ په آینده کې تاسو له همدغسې معلوماتو او تازه خبرونو خبر وساتو، زموږ چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ.